بسم الله الرحمن الرحیم. ټاپک د موږ سره نن پرایم نمبرز. په نننی ویډیو کې به مونږه ډیفینیشن اف پرایم نمبرز په دې اگزامپلینګ د دې کوېسچن آنسر چې مونږ سره 1 پرایم نمبر ولینه ده، بیا سیټ اف پرایم نمبرز به ځانته ولیکو او د هغې په مدد سره به مونږه یو څو MCQs سولف کو چې مونږه دا کنسپټ کوم زده کو د پرایم نمبر چې دا زمونږ ذهن کې کینی او سبا له کمپیټیټیو ایگزامز کې مونږ بیا په دې باندې MCQs سولف کولی شو. راځو خپل ټاپک طرف ته. ډیفینیشن د مونږ سره a number is said to be prime if it has only two distinct factors. یو نمبر به مونږ سره هله پرایم وي که چېرې دا نمبر مونږ سره دوه کنډیشنز فلفل کوي. اوس دا یو نمبر ده، اینی نمبر کیدی شي. اوس دا نمبر چې دی د دې مونږ فیکټرز فایند کو. دا فیکټرز مونږ سره دوه کنډیشنز فلفل کوي. یو خو دا دی چې دا به دوه وي، ایگزیکټلی دوه، 2. که چېرې مثال په طور یو A دی بل B دی، دا دوه دي. بل دا پکار دی چې دا مونږ سره ډسټینکټ پکار دي. داسې نه چې مطلب یو نمبر دی د هغې یو فیکټر دی هغه ته ریپیټ کړي، پای کې به ریپیټیشن نه وي. مثال په طور اوس یو نمبر ده 2، د دې فیکټرز زه لیکم. نو فیکټرز باندې زموږ جدا لیکچر موجود دی. البته اسانه طریقه یو دا ده چې ته د دې نمبر نه لیس او د دې ایکول کم نیچرل نمبرز دي هغه ځان ته ولیکه. په هغې باندې د دې نمبر ډیویژن وکړه. نو د دې نه لیس او ایکول چې کوم نمبرز دي هغه دا ما ځان ته ولیکل. دا نمبر چې کوم دا به اوس زه په دې باندې ډیوایډ کړم. اوس دا 2 دی په 1 باندې ډیوایډ کړه، نو ریمایندر تی نه 0 راځي. 1 ملټیپلای بای 2 ریمایندر ما سره 0 راغی. نو دا 1 مونږ سره د دې 2 فیکټر دی. نو فیکټرز اف 2 که زه ځان ته ولیکم نو 2 فیکټرز ما سره یو شو 1 او بل که په 2 باندې ډیوایډ کړم هم د ریمایندر 0 راځي، نو 2 شو. اوس د دې نمبر مونږ سره چې کوم فیکټرز دي نو هغه 2 دي او د یو بل نه جدا جدا دي. لہذا دا نمبر چې دا مونږ سره یو پرایم نمبر ده. یو پراپر طریقې سره د دې لیکلو کوشش کوو. نو 2 is a prime number because it has only two factors I dot E dot. د دې I dot E dot مطلب دا دی چې that is 1 and 2. دغه شانتي 3 که چېرې تاسو چک کوئ نو د هغې هم صرف دوه فیکټرز دي 1 او 3. د 1 او 3 نه علاوه بله داسې هندسه نشته دی چې په هغې باندې تاسو دا 3 ډیوایډ کړئ او ریمایندر مونږ سره 0 راشي. اوس پرایم نمبرز خو مونږ وپېژندل. یو کاونټر اگزامپل پیش کوو، یعنی کې پور چک کوو چې آیا دا 4 مونږ سره اوس پرایم نمبر ده که نه ده. فیکټرز به فایند کو. فیکټرز فایند کولو دپاره به د 4 نه لیس چې کوم مونږ سره نیچرل نمبرز دي هغه به ولیکو او دا 4 به پکې خپله هم شامل کو. 4 به ډیوایډ کو مونږه په 1 باندې، په 2 باندې، په 3 باندې او په 4 خو چې کله 4 ډیوایډ کړي نو دا خو معلومه خبره ده چې ریزلټ په 1 راځي. 1 ملټیپلای بای 4 نه مونږ سره 4 راځي، ریمایندر 0 دی. 2 ملټیپلای بای 2 نه مونږ سره 4 راځي، ریمایندر 0 دی. 3 ملټیپلای بای 1 چې وکړم نو 3 راځي، ریمایندر مونږ سره په دې کیس کې 1 راغی. یعنی کې په 3 باندې دا 4 مونږ سره ډیویزیبل نه دی. نو لہذا د 4 فیکټرز به زه ولیکم چې ما سره دی 1 2 او دا 4 په خپله باندې. اوس د 4 فیکټرز چې دی دا مونږ سره فیکټرز اف 4 دا مونږ سره ګریټر دي د 2 نه. مونږ سره پکارو صرف 2 او دا مونږ سره راغلل 3. نو په دې وجه باندې 4 چې دی دا مونږ سره یو پرایم نمبر نه ده. اکثرو سټوډنټانو نه چې کله تپوس وشي چې دا 1 مونږ سره ولې پرایم نه ده، د 4 دپاره خو تا ماته ریزن وي، د 6 دپاره تا ماته ریزن وي چې سر د دې فیکټرز چې دي نو هغه مونږ سره د 2 نه سیوا دي. په دې وجه باندې دا پرایم نه بلکې یو کمپوزیټ نمبر ده. کمپوزیټ نمبرز انشاءالله د زموږ بل ټاپک دی، په دې باندې به جدا لیکچر ریکارډ کوو. خو اوس راځو د 1 طرف ته چې 1 مونږ سره پرایم ولې نه ده. د پرایم نمبرز ډیفینیشن تاسو ووی. A number is said to be prime if it has only two distinct factors.
مختلف دوه پکار دي. اوس که چېرې مونږه 1 فیکټرز فایند کوو نو د 1 فیکټرز فایند کولو طریقه تاسو ته یو شارټکټ ما وښو چې د 1 نه لیس یا ایکول اني نمبر دی د هغې نه لیس چې کوم نیچرل نمبرز دي او دا نمبر په خپله دا به ځان ته ولیکئ. د 1 نه لیس مونږ سره نیچرل نمبر شته دی نه، نیچرل نمبر سټارټ کېږي د 1 نه او 1 به په خپله باندې په ځان باندې ډیوایډ کړو نو 1 ملټیپلای 1 1. اوس ریزلټ کې مونږ سره ریمایندر راغی 0. مطلب دا شو چې د 1 فیکټر دی 1 خو بله انسا دې ځای کې نشته دی. نو یو خو دا وجه شوه چې فیکټرز دا مونږ سره لیس دین دی 1. بعضې بکس کې به تاسو لیدلي چې دا 1 یې 2 پیرې په 1 ډیوایډ کړی. اوس په 1 چې په 1 باندې 2 پیرې هم ډیوایډ کړي نو ریمایندر ته مونږ سره 0 راځي، مطلب دا 1 2 پیرې شه. نو که په دې کنډیشن کې وګورئ نو 1 مونږ سره 2 پیرې ریپیټ کېږي او په ډیفینیشن کې مونږ ویلي دي چې دې کې مونږ سره ریپیټیشن نه دی پکار بلکې دا مونږ سره ډیسټینکټ پکار دي. په دې وجه باندې چونکې دا فیکټرز مونږ سره ډیسټینکټ نه دي یعنی کې دا کنډیشن مونږ سره نه فولفل کوي نو لہذا 1 چې دی دا مونږ سره پرایم نمبر نه ده، ناٹ ا پرایم نمبر. اوس زه په دې باندې یو څو MCQs حل کوم خو د MCQs پورشن ته تلو نه مخکې سیټ اف پرایم نمبرز ځان ته لیکو. سیټ اف پرایم نمبرز، اوس که سیټ اف پرایم نمبرز مونږ ځان ته ولیکو نو پی نه ډینوټ کوو مونږه سیټ اف پرایم نمبرز. په دې کې 1 شاملولی شم، 0 پکې نشم شاملولی ځکه چې 2 فیکټرز نشته دی. only 2 factors نو دا کنډیشن 0 هم نه پل کوي دا 1 هم نه کوي نو 2 بالکل 2 فیکټرز دي شته دي نو 2 به په دې کې مونږ شامل کو. دا شانتي 3 که مونږ چیک کو نو 3 هم مونږ سره صرف 2 فیکټرز دي 1 دی 3 دی 5. دا شانتي 7 11 13 17 and so on 1 ډیجټ چې دی دا دې کې ما تاسو لیکلی دا یا 1 نمبر هغه تاسو ویریفای کولی شئ. کوم کنسپټس چې مونږ ووایي چې تاسو به فیکټرز فایند کړئ که چېرې هغه صرف 2 ډسټینکټ فیکټرز وي نو هغه به پرایم وي او دا هغه نمبرز دي چې د دې صرف 2 ډسټینکټ فیکټرز دي. اوس دې ځای کې یو بل MCQ دی. په MCQs پورشن کې هغې مختلفو الفاظو کې ریپرزنټیشن هم شوی دی خو البته دې طرف ته راځو لږ غونته له دې ځای کې هم ځان پوه کولو کوشش کوو. 2 مونږ سره ایون نمبر ده که مونږ وګورو 3 5 7 11 13 دا باقي چې کم هم نمبرز دي نو دا ټول مونږ سره اډ نمبرز دي. که چېرې تاسو نه څوک تپوس وکړي چې په دې پرایم نمبرز کې ایون نمبرز څومره دي نو بعضې سټوډنټان چې لکه زما نو هغوی به ورته وایي چې الله ته ښه پته ده اوس چې دې کې څومره شی پرایم نمبرز دي. البته که چېرې تاسو دا نمبرز دا سیټ ایکسټینډ کړئ 17 پسې دا 19 23 دا شانتې دا نمبر ولیکئ نو تاسو ته به د 2 نه علاوه په دې کې بله ایون نمبر ملاو نشي نو صرف اور صرف چې مونږ سره په دې پرایم نمبرز کې ایون نمبر ده نو هغه 2 ده. دا یو نمبر چې دا 1 only 1 په دې کې مونږ سره دا ایون ده. MCQs پورشن طرف ته ځو یو 2 MCQs په دې باندې سولف کوو. MCQs نمبر 1 د مونږ سره د نمبر under root n will always be irrational if n belongs to set of even numbers odd prime یا none of these. اول irrational نمبر ریوایز کوو. irrational نمبر مونږ سره هغه نمبر وي چې مونږ یې p by q پام کې نشو لیکلی یا p او q چې دی نو دا مونږ سره انټیجرز نه وي یا q equal to 0 وي. په دې درو کنډیشنو کې که چېرې یو هم پکې راغی نو دا نمبر مونږ سره چې ده دا irrational ده. لکه اوس مثال په طور که زه ولیکم د irrational example under root
2. نو اوس انډر روټ 2 موږ سره انډر روټ 2 by 1 پام کې لیکلی شو، خو دې کې دا انډر روټ 2 دا موږ سره انټیجر نه ده، یعنی does not belong to set of integer. دا دویم نمبر کنډیشن فولفل کوي، نو لہذا دا موږ سره یو irrational نمبر ده. په دې باندې به ان شاء الله جدا لیکچر ریکارډ کوو، نو تاسو به په ښه انداز کې پوه شئ. البته دې ځای کې MCQs طرف ته راځو. ایون نمبرز زه ځان ته که سیټ ولیکم نو 0 2 4 6. بعضې میتھمیټیشنز وایي چې دا 0 ایون نه دی نه آډ دی، بس دی پکې اړومه حساب وي، نو لہذا دې ته نه موږ لرکو صرف 2 4 6 8 دا شانتې یو څو ډیجټس مې ولیکل. که آډ نمبرز موږ چیک کو نو هغه دی موږ سره 1 3 5 7 and so on. پرایم نمبر سیټ اوس موږ ځان ته ولیکو 3 2 3 5 7 and so on. اوس یو 1 by 1 په دې کې پوټینګ کو چیک کو د ایون نمبرز لپاره. انډر روټ 2 انډر روټ 4 انډر روټ 6. انډر روټ 2 موږ سره یو irrational نمبر دی. انډر روټ 4 په ځای 2 سکوير لیکلی شم، د دې نه 2 ما سره راځي. انډر روټ 6 په خپل ځای راشي. انډر روټ 2 او انډر روټ 6 دا خو ما سره irrational دي، خو دا منځ کې چې کوم پاتې شو 2 دا ما سره اوس ریشنل دی. 2 by p by q پام کې هم لیکلی شي، p انټیجر ده او q not equal to 0 به هم وي، نو دا موږ سره ریشنل ده. نو لہذا دا ایون نمبرز چې که پکې پټ کې نو دا همیشه irrational به نه راځي. آډ نمبر پکې لپټ کوو. انډر روټ n په ځای باندې باول شي 1 n په ځای به شي 3 n په ځای به شي 5. اوس انډر روټ 5 او انډر روټ 3 دا خو ما سره irrational دي. کیو پرایم irrational سیټ مونږه د کیو او د پاسه پیله ډیټ دا ډیش غونډه کې ولګو، نو دې نه مونږ د دې سیټ ریپرزینټ کوو. خو دا 1 چې دی نو دا مونږ سره یو ریشنل نمبر ده. انډر روټ 1 نه مونږ سره راځي 1، نو اوس 1 خو مونږ سره یو ریشنل ده. نو دې لپاره هم دا آلویز همیشه والا خبره غلطه شوه. پرایم نمبرز د پاره کې چې مونږ چیک کو نو پرایم لومبی ډیجټ د مونږ سره 2 دویم دی 3 5 and so on. داسې ځای دا به آلویز مونږ سره irrational وي. نو لہذا د دې سټیټمنټ لپاره زموږ صحیح انسر چې دی نو هغه سی دی. اپشن سی صحیح شو، نو اپشن ډي خو پکې راتلی نشي. MCQ نمبر 2 طرف ته ورځو. How many numbers in the set of prime numbers are divisible by 2؟ اکه MCQs دی کم چې مونږه وختي ایکسپلین کو، البته دی کې لږ غونته کې الفاظ می بدل کړی دي. divisible by 2 numbers that are divisible by 2. سوال دا دی چې دې نمبر ته مونږ بل څه نوم اخلو چې په 2 باندې مونږ سره divisible وي. divisible مطلب دا چې ریمایندر به مونږ سره 0 راځي کله چې مونږ په 2 باندې هغه نمبر ډیوایډ کو. بالکل دې ته مونږ ایون نمبرز وایو. مونږ وګورو how many numbers in the set of prime numbers. د prime number set وختي مونږ ولیکو چې 2 3 5 7 and so on. په دې کې مونږ سره څومره ایون نمبرز دي؟ انفینټ دي، only one دي، A and B دواړو پوسیبلیټی شته که none of these. نو آی کیجنګ انسر چې کوم دی آپشن نو هغه مونږ سره انفینټ دی. ولې چې دا یو سیټ انفینټ دی نو په دې کې خو بلا شي ایون نمبرز کیدای شي. خو تاسو ته وختي ما وی چې که سره دا تاسو هر څومره ایکسټینډ کوي تاسو وګورئ دا خبره مونږ سره پروف ده چې د 2 نه علاوه په پرایم نمبرز سیټ کې مونږ سره بل ایون نمبر نشته دی. نو په دې کې مونږ سره صرف only 2 یعنی کې 1 نمبر is even. صرف اور صرف یو ډیجټ چې دی یو نمبر چې دی نو دا مونږ سره په دې کې ایون دی، لہذا زموږ صحیح آپشن بی دی. آپشن A غلط دی ځکه چې دا مونږ سره یو آپشن بی صحیح وختو. سی پوسیبلیټي هم نشته دی او ډي هم غلط آپشن دی. جزاکم الله خیر والسلام علیکم ورحمت الله.